د پوهې لپاره تحریک چلولې دی. پاغه خاوره چې د ترخلو مولانا صاحب په شان کې قوم پرست عالمان صاحبان یې پیدا کړی دی. زه ساسو ټولو ته پراتک او بیا خصوصا دلته په دې کنډار کې زما کومې خویندې ناستې دي په دومره غټ تعداد کې راغلي دي، نو زه هغه ټولو ته سلام پیش کوم. او دا خبره ګڼم چې وخت په وخت مې دا خبره کړې ده چې تر څو پورې زمونږ د خپلې خویندې زمونږ د میندې په دومره تعداد کې نه وي راوتي چې په څومره تعداد کې زمونږ ورونه درته ناستې. یو قومي تحریک هم خپل دوران پر لږې اخلی، نو بیا هم چې په څومره غټ تعداد کې دلته راغلی دي زه به ته هرکلی وایم. ملګرو تاسو ته پته ده چې د پښتون ژغورنې غورځنګ قائد منظور پښتون گرفتار کړل شوی و، او هغې نه پس مونږ احتجاج یو سلسله اعلان کړې وه آفرین تاسو په ټولو ملګرو باندې، آفرین تحریک په ټولو ملګرو باندې چې د احتجاج هغه شډول چې مونږ کوم اعلان کړی و ستاسو په ولسي زور باندې دا د چارسدې جلسه لا نه وه راغلې. مونږ یې ته مجبور کړو د منظور پښتین راغي. ملګرو مونږ په دې جلسه کې خپل قائد منظور پښتین ته هرکلی وایو، او ورسره ورسره په دې دوو ورځو کې زموږ نور هم دوه درې ملګري د جنرل راوتی دي، زموږ مردان ارګنایزر ډېر ځوان او تکړه ملګری حسن ناصر مونږ هغه ته هرکلی وایو، او یو بل زموږ ډېر تکړه او ډېر قاهد کبیر او زموږ ډېر عالم ملګری ډاکټر صاحب خالد کچره دلته ناست دي، هغه هم پرون د جیل نه راوتی دي، مونږ هغه ته هرکلی وایو. ملګرو شیراز محمد او نور شکم ملګری دلته د جنرل نه راوتی دي، او ډېر ملګري ملګرو اوس هم په جنرل کې دلته وخت په وخت تعلیم ذکر شو. دلته ملګرو زه د علي پښتین ذکر مخامخا کوم، زموږ یو ډېر پیاوړی او ډېر تکړه ځوان چې هغه اوس پورې په زندان کې دی، په هغه باندې نه قتل مقدمه ده پهله جلسه کې وایي، او د دې سینا باندې یو ځل بیا وایي د پاکستان ریاست چې تر څو پورې د پښتون ژغورنې غورځنګ یو ځوان هم موجود وي ستا لاس څه کوم لیدا د هغې پښتین ګروان ته نه شي ورسېدلې. څنګه چې منظور پښتون دا نور ملګري مو د دې ملګرو په زور آزاد کړی دي، هغې پښتین به من سلام دغه شان ته آزادو. د مولا باران خبره دا د کازه په چاګي د ټول ملګرو د پاره دا ملګري باندې کوي. مګر زه واخ ډیر راغ منظور پښتین ډیر وخت پس تاسو سره محبت کیږي، زه ډیر وخت نه عالم خو یو څو خبرې کول غواړم چې دلته ریاست په یو ډېر منظمه طریقې سره کم هم چې تعلیمي ادارې دي د پاکستان په هغې کې چې څومره هم پښتانه زده کوونکي دي پښتانه سټوډنټس دي د اکثریتو ملګرتیا د پښتون ژغورنې غورځنګ سره ده، د دې بیدارې نه ناسته د دې سیاسي پوهې نه ناسته. ملګرو ریاست دومره وار خطا دی چې هغه په مختلفو طریقو سره سازشونه کوي، کله په کومل یونیورسټي کې زمونږ په ملګرو باندې کیسونه جوړوي او تشدد کوي، کله په پنجاب یونیورسټي کې زمونږ په ملګرو باندې تشدد کوي، او بیا په فایرم په باندې کې خپل وروزم زمونږ په پښتو شکمل تا د ځوانانو تنظیم دی د نیمه شهر وقاص مثال دی په هغې باندې دي تشدد مو کړو بیا په سم پکړه دغه شان په ملتان کې هم دا په باوجود د ټول یونیورسيټي کې دا عمل روان دی. په ملګرو سره د زمانه مخ کې پر شاهد صاحب وې چې دا کټلو اوس په سوري وتاړه دا په سوبې د اوس په دې خاورا نه کامیابېږي. دومره بیداری د غورځنګ راوسته دا چې دا غورځنګ به دا کار مخفل وران تر صحیح. ملګرو زه په یو ټکي خبره خلې خامخا کول غواړم
مزدور په پاره باندې راځي چې دلته د تبات او خبرې چې پرون یو واحد څه ویل خپل پرون د طالبانو د ورکی په باندې چې یو واحد څه ویل بلکې دا زمون د افغانانو لپاره او زمون تاسو د خاورې لپاره د دې شی ډېر زیات اهمیت دی ځکه چې زمون تاسو ژوند شو زمون تاسو خاور زمون تاسو د خاورې امنیت زمون تاسو د راتلونکي نسل روښانه مستقبل دا ټول هم د دې خاورې سره تړلی دی ملګرو دا واحده چې کومه کیږي زمون په نظر کې د دې ډېر اهمیت دی خو رسمي عمل به د دې لپاره شروع کیږي دا اوس چې کومه عمل دی دا هو د امریکا د خپل تګ لپاره ټول میدان کړی دی چې یو ځای ته لاړ شي شر او فساد جوړ کړي خپل وسله پکې خرڅه کړي بیا ته نه ډېر په مهارت پوځي نن یې بیا دا کار شروع کړی دی چې په دې خاوره باندې جنگ شروع کړو په دې خاوره مر جوړه شروع کړه اوس دا بیا دی وځي ملګرو مونږ ته خبر کوو ټول افغانانو روز ته خبر کوو چې اصلي پړاو اصلي رای په دې په شروع کېږي چې کله افغانان د خپل کې یو بل سره کېني په خپل کې یو بل سره جګړه کېږي په خپل کې یو بل سره مرګ کېږي اصلي اهمیت په دې الله زمون مخ ته راځي زه یو سوال کول غواړم خپل ټول افغانانو وروتا چې څومره دلی دي کله باندې سره نو په متحد حکومت کې کله څومره دلی پدې راتلونکي کې ملاقات کې باندې ځخلي یو سوال وکړم چې خپل ته وګوره رسول ته وګوره د خپل خاور خیال وکړي د خپل خاور خیال ساتي هر کس په فیصله کې کوي په آزاد سوچ فکر او په آزاد ذهن سره یو کوي په کم قوت پر سي چې د کومې جن صحیح هم نه کوي د خپل ته وګوره چې دا نه کوي په آزاد سوچ او په آزاد فکر باندې چې یو پر سره مومدا وایي جار قوت اور اتول دیوخ کے التا تینی ہر قوت باید چلا تشدد نا دڑو کی مون بحیث کرن جار قوت مل کر جان نکو چلا پلاس کے ٹوپا کی باید دول افغانن رسول کی پندر سوا کانا پوے دانا ہو سو کی چھ مون با پخفر کی کنو جرکا پم کو مرکا پم کو ہن ٹوپا کولے نفس ٹوپا پلاس کے ناکلو رسول کی پوزور مرکا ہی مون دانا نفس ٹوپا پلاس کے ناکلو بلگرو ز پخیر کی دلتا دلتا چار سدے پو اسائے رو پان دے دیر جا کے خبر ہو شوئے اوزر دلیا مالشان سے جاکر میں خبر ہو رہی پلی کیو خبر لام کو اوالا دلیا سننا کی اوالا کوڑی ہے وقت ندی دلتا تیرے سنتا ہو گئے جاب غنان جا خبر کے پیدی جاب خبر کے پیسلہ ہو کی کنے پیدی جنو پکار شام غنان کدونہ بے جانے نکار واقع لئی چې کله دلته نه یو ایجنسی پکې لاس وهنه کوي دا دلته نه یو ایجنسی پکې لاس وهنه کوي که هر څوک لاس وهنه کوي دا د لاس پرې کی او خپل وطن کې دا لاس وهنه دا خلق پیدا دي ملګرو د چار سدې په دې وسایلو دلته خبر هو شو زمه خلی یو متصل دا حق په شوال وایم چې دلته د دې فصل له دلته د دې ته موجود فصل خبر هو شو چې هغه ټیک سره روان دي دلته د دې ګوره فصل خبر هو شو دا ګوره ولې افغانستان ته پرې دي دا ولې د دې ګوره ایکسپورت باندې او چکرا او د دې ګوره ته چینی جوړ کې خپل ګټه نه پټي بیا هر کس په کار وار په روان دي مګلو او د ټول خبرې با په سم کوو په دې په موازن کوو د دې غوښتنه باندې کوو خو په دې مسله چې زموږ په مدا هغه د خاورې امر دی او د خاورې واک او اختیار په خپل لاس کې اخیستل دي د دې واک او اختیار چې زموږ په لاس کې راشي بیا مو سره د تمه کوله پسل خبره وکړو دا مو سره د ګونه خبره وکړو دا مو سره د مونډان به خبره وکړو چې څنګه دا زما په خاورا دونه غټه غټه مو تو بیني ولنه د فوجانو چې کم کومه د کډاري شروع کړه دا په هر شي لاس ته وړلې مرګو د یار سره حساب وکړو زه اجازه اخرمه پدې یوسو شروع باندې چې او پاکستان د شهرو څخه د کوم د اعلی شګو په افغانستان کې خبرو غواړم دا تا تاسو ته وایي
چه سوک کی سنگول دا بوزی سوک دا سر جو رہی ہر پختلو ہر زوراور دا پختلو دا پار سر جو رہی او وقت چه پما دا سر احسان کری صدا سے کری وقت چه پما دا سر احسان کری صدا سے کری مالا سر ملو باسی مالا تسان در جو رہی او دا سے سو خشتا سے پدے اولا دے کے راست لری داس سو کرشتا سے پدے اولا دے کے راست لری داس سو کرشتا سے کابلو کے خواہ جو رہی دا میں روم پخبار شروع جو رہو یو نالا دا کون جواب پر اکوائی لڑو پر یو اکوائی لڑو پر یو اکوائی لڑو پر یو اکوائی